سلام سهار مو په خیر. هلمند يم چې روغ او جوړ وسی. ښه سهار مو پیل کړی وي په دې هیله چې د چهارشنبې ورځ چې نن ده تر پایه پورې په آرامۍ سره ترسره کړئ. هغه موخې پلانونه چې لرئ په خیر سره ورته ورسېږئ. هغه څپه یا موج چې د یخې هوا راغلی وي نن د افغانستان د ځینو ولایتونو څخه ووځي او سله سبا نه به کابل او ځینو نور ولایتونه څلور نه تر اتو درجو پورې هوا پکې ګرمې وي. نور بیا هم احتیاط کوئ چې خدای مه کړه ناروغ رسي. درنو لیدونکو د چهارشنبې په خپرونه کې هم قدرمنو مېلمنوتم بلنه ورکړې ده. زه هیله مندیم چې تاسو تر پایه پورې خپرونه وګورئ. خپرونه مو د پام وړ وګرځي او نن په د تاوتریخوالي په اروایي لاملونو باندې خبرې کوو. په ټوله کې د انسان ذهن، د انسان فکر یا په عامه اصطلاح باندې وایم چې د انسان مغز هغه ډېر زیات دی. بعض انسانان وایي چې مغز مې خراب شول. مغز نه خرابېږي. یا وایي چې والله مغز مې همدومره وو، همدومره توانو د مغز. که یو انسان د بېلګې په توګه سل کاله هم ژوند وکړي او په د سل کاله کې څومره کشفیات او اختراعګانې او زده کړې او درس او تعلیم او هر څه وکړي، دوی تر ژوند تر پایه پورې هم نشي کولی حتی د خپل مغز هغه څېړنې چې شوي دي یوه سلنه هم مصرف کړي. ځکه چې خدای جل شانه انسان د دومره دغه کوم په ما سر کې چې رم دی یا مغز یا دا کوم چې موږ توش دا ډیسک دومره هغه لري ځای لري، دا دومره ځای لري چې دا هیڅکله هم نه ډکېږي او ضرورت دې ته نشته چې فارمټ یې کړو یا هغه یې کړو. اما کله ناکله د ټولنې ځینې عاملونه مثلا اقتصادي ستونزې، مثلا ټولنیزې ستونزې، ناامني او دې ته ورته ځینې نور موارد د دې لامل ګرځي چې انسان تاوتریخوالی پیل کړي. بیا دا فرق کوي په انسانانو کې. ځینې کم حوصله وي، ځینې ډېره ستره حوصله لري. موږ د افغانستان په د درې څلور لسیزو جګړو کې داسې کورنۍ ولیدلې، داسې کسان مو ولیدل چې ډېر دردونه، غمونه یې تېر کړل، ډېر بد حالتونه یې تېر کړل، خو نن هم هماغسې استواره دي. طبعا چې انسان د یو درد، غم په له وجې انسان خواشینی کېږي، خو هم دغه ستونزو مشکلاتو سره مبارزه یې کړې ده او همیشه په دې باندې قانع ول چې هر څه چې راځي د خدای جل شانهو له لورې څخه دي دغه انسانان. اما برعکس ځینې نور کسان بیا لرو په ټولنې کې چې ډېر کوچني موضوعات چې هغه نه پېښېږي هم راتلونکي کې او یا هم چې پخوا تېر شوي دي، په هغو باندې دومره ډېر زیات ځان ځوروي چې بالاخره روحي فشارونو ته اوړي. دا موضوع بالاخره تاوتریخوالي باندې اوړي. ژوند کې هېڅ انسان بې ستونزه نه دی. داسې راوښي موږ تاسو خپل ځان نه پیل کړو. په کور کې هم جنجال لرو، کور نه بیرون هم جنجال لرو، دفتر کې هم جنجال لرو، ټولنې ته چې ووځو خلک هم چې ګورو جنجال کې ورسره یو، که چا سره شراکت او کاروبار لرو هم په جنجال کې. نو دغه ستونزې همیشه موږ سره وي. په دې مطمئن واوسو چې که داسې فکر موږ تاسو لرو چې والله نن به دغه ستونزه وي، سبا ته به حل شي، بله ورځ، هېڅ کله امکان نه لري. موږ تاسو چې ورځې نه پیدا کېږو، بیا بالخصوص زلمیتوب ته رسېږو، هغه عام اصلاح باندې راسته لاس چپه لاس پېژنو، دغه ځینې چې ژوند هغه واقعي پیل کېږي، بیا تر څو چې څلوېښت کاله، پنځوس کاله ښځه وکړو، ماشومان مو وي، هر مشکل چې رافهم شي، بیا هم انسان ته جنجالونه وي، انسان ته روحي فشارونه لاندې وي. ځکه چې د ټولنې عوامل هم که ته هېڅ ستونزه شخصي ونه لرې، د ټولنې فشارونه، د ټولنې هغه بد وضعیت دا هم پر تا باندې منفي اغېز کولی شي. دا یوه برخه ده. خو دا چې د تاوتریخوالي اروایي لاملونه همدغه ته وایي. مثلا انسان معمولا ځینې کسان دي، ټول څه نه دي، هغه راتلونکي کې یو څه اس نه پېښېږي. مثلا ډېر کسان دي چې هغه هماغه د مشرانو خبره ده، وایي ژوند دوه برخې ده یا دوه نیمه ده، چې یوه نیمه یې د راتلونکي په تمې باندې تېرېږي، ولا راتلونکي کې دسې کوم، دسې کوم، دسې کوم، هسې کوم، او بیا وروستۍ نیمایي چې ده یا برخه یې چې ده، هغه د تېرې برخې په حواس باندې تېرېږي. ای کاش چې پخوا داسې وای، کاش چې پخوا وختونه وای. دغسې دا انسان فطرتاً دی، همدغسې عادت دی چې یو څه تېر شو، که هغه مشکلات کم تېر شي، هغه یې په یاد نه وي، هغه دردونه، مشکلات وای، نه پخوا وختونه ښه و، در حال چې پخوا وختونه بېلې چې ودر راتلونکی مو ښه شي. بران ستونزې شته، مشکلات شته، موږ تاسو معمولاً هغه شانو زوري چې هغه اصلا نه راپېښېږي. باید دوراندې شو واوسو، راتلونکي په اړه مفکر وکړو، هر څه په اړه باید ځان بشپړ کړو، فکر پرې وکړو. اما دې حد کې نه، چې ځکه چې راتلونکی، ځینې کسان وایي چې راتلونکی هېڅ نشته، ځکه چې ګذشته ساعت تېر و، هغه تېر شو، لاړل او حال دی، همدغه د ژوند دی. ځکه چې موږ تاسو له پخوا نه وایي چې راتلونکی، راتلونکی، نو راتلونکی به څه وخت راځي. همدغه حال و راتلونکی ټول یو دی چې تاسو سره یو ځای تېرېږي، عمر دی دومره ژر ژر تېرېږي. بران
یو پلان باید ولرو اما دومره حد کنه والا که داسې وشي دا به څنګه کېږي کاسې وشي هغه به څنګه کېږي بس ټوله ورځ همدغه دی چې اروایي روحي تاوتریخوالي طرف ته ځو او بالاخره بیا کور کې بد وضعیت کوو په دفتر کې بد وضعیت کوو په ټولنه کې بد وضعیت کوو سمه ده انسان کله خواشینی کېږي انسان به هڅه کوي بل مشکل اساسي دا دی چې ډېر کسان د پخوا حواس خوري والله پخوا داسې و پخوا سي یو هغه دی چې د قصې په شکل باندې یو څه یاد شوله خلاص شوله د پخوانیو تېروتنو یا ناکامیو څخه باید تجربه واخلو او ښه تجربه کېدلی شي ښه لارښود موږ ته کېدلی شي زموږ پخوانۍ تجربه اما په دې حد کې نه چې دومره پخوا ته ولاړ شو چې بیا حال راڅخه پاتې وي نن په همدې موضوع باندې له ښاغلي استاد مجیب خپلواک سره هم خبرې کوو د سکایپ پر لیک یې رااخلو همداراز د خبرونې په لار کې نور قدرمند میلمانه هم لرو یو ډاکټر صاحب مو راغوښتی د داخله ناروغیو متخصص دی د کرونا ناروغۍ په اړه ورسره خبرې کوو هغه کورنیو کې هغه ځایونو کې چې یو څوک په کرونا باندې اخته وي هغه سره څه ډول برخورد باید وشي څه ډول رابطه کې ورسره واوسو دا ډېره زیاته مهمه ده دغه اوس متاسفانه باید ووایم چې پرون د عامې روغتیا وزارت ویلي چې په هیواد کې له 200 نه زیات کسان په کرونا اخته شوي دي چې له 40 زیات خپل ژوند له لاسه ورکړی دی نن به نور لا ترکه راشي ورستي جزئیات بل موږ سره شریک خو په دغه ورستي یو څو نه کې د کرونا پیخي به حد زیات شوی دی حتی لغه بل دور خام او د شبراجی د چله درس او درینم سو پورې پیخه په افغانستان کې سبتیږي دغه پیخه په کندوز او بلخ د افغانستان نور ولایتونو کې هغه گزارشونه چې موږ لرو څو برابر زیات شوې دي ستونزې زیات دي نو یو خو افغانستان د یو وضعیت کې دی چې بیګام کته سب خبرنه کې لیدلې په ټوله کې نړیوال ټوله اندېښنه لري چې په افغانستان کې حداقل 15 میلیونه کسان لمرنۍ او بشري مرستو ته اړتیا لري هغه د جګړو له کبله درامنه یو کابله یعنی 15 میلیون جزئیات شمیر دی او په افغانستان کې تقریبا چباند 90 سلنه دا ډیر زیات جالب دی چباند 90 سلنه کسان هیوادوال په افغانستان کې له 2 ډالر کم عاید لري نو د 2 ډالر ته فکر وکړه چې یعنی دوی فکر وکړه چې په ورځ کې 1.5 سل روپۍ نه دوی په کم عاید لري دلته په افغانستان کې 1.5 سل روپۍ یو کورنۍ ته چې لاس نفر یا نفر یا زیات کم وسی به دغه کرونا ناروغي حالت وګوره نام نه ته وګوره جنجالونه ته وګوره یو سیم نه بل سیم ته کټه کېدل یعنی دا په دې موضوع ته من خبرې کوو دا چې 90 سل نه زیات هوادوال مول 2 ډالر نه کم عاید لري په ورځ کې دا د فقر هغه ورسته هغه به حد دی او د سې حالت کې زموږ هوادوال شون کې بیا ورپسې دغه نام نه شي په موبایل باندې انسانان وژل کېږي بیا ورسره کرونا شي بنان د کرونا په اړه به تفاوت بایدونه وسو پیخه له هر بل وخت خزيات شوې دي او تلفات شمیره هم زیاته د لطفن د چې لکه اول د ورغوندې په فیسبوکونو کې پر رسنوي کې غوغه ډېره جوړه نه ده ځکه چې خلک ورسره عادي شول په تیر دوره کې خلک ته یو جالب څه واره مخکې چې کورونا افغانستان درشي غو ویر او بیمو ترس راغلی چې له ایران او چین او امریکان او ریوادونو څخه هر د قرض څوک زوریدل کړیدل او ډیر ته روحي براونی سوند پیدا شوی ولې اوس دغه حد کې موضوع نه ده خو تلفات شته پر کرونا پیخ ده کې نو کسانو تعداد زیاتیږي افغان جاپان وختونه کې اصلا ځای نشته نور هغه وختونه کې چې څنګه شوی دي کرونا لپاره ځای نشته په دې موضوع باندې نور لا تاریخ سره هم خبري وکړو چې څه وایي ورسته جزئیات څه دي د عام وخت وزارت په ټوله کې په دې اړه پلان نه څه ساس خدمان اړ کې هم راخلو 0 شپږ اتیا شپږ سوه یوولس زموږ د خبرونو د اړ کې نمبر د تخنیکي کاران څخه کوم چې نمبر 740 پر سکرین باندې راولي هر چرشي سم به زنګ راوي او په دې اړه خپل لن نظر خو په دې شرط چې تلویزیون مو ټیټ کړی او د سيزي تبلار شي چې غږ په سمه توګه واورو په تاوتری خوالې باندې خبرې کوو چې تاسو څومره په کور کې به حوصله توپ کوي په کوم کارونو غوسه درځي غوسه مو په کوم حد کې وي او آیا دغه توان دغه ظرفیت لري چې غوسه مو کنټرول کړی بیا په دې باندې استاد به هم په سکایپ پر لیکه لمو سره وي موږ په وخت دغه نظریات ته به زه تاسو ټول غوښ شو چې څه تر زکوالې شو څنګه کولې شو خپل غوسه یا هغه موارد چې تاوتریخوالې لامل ګرځي هغه نزان لري غوساتو دا ځین موارد انسان په واک کې دي ځین کسان ولا چې اسلام یې پای ته رسیدلې ده ولا اعصاب می خراب شول باور کړی چې ډیر ستر ستونزې دغه اوس موږ تاسو په کورونه کې او د موږ کورونه راخوا په ټولنه کې خار بازار کې وګورئ چې کوم جنگونه جنجالونه مشکلات چې رامنځته کیږي تاوتری خوالي دیغي هغه سورس یا منبع ته چې ورشي هغه ډیرې کوچنۍ عادي موضوع وي حتی ډیرې ځانوژنې او حتی ډیرې کسان چې نور کسانو باندې وار کوي گزار کوي حتی دغه د مرګ لامل ګرځي بل اخر موضوع ډیرې کوچنۍ وي چې موږ د سی بیل ګلرو
یو موټر بل موټر ته فخته او آران کړی دی او آران د مدله پر جوړ شوی دی چې څوک بل موټر ته آرانو کې چې ته حرکت وکړه یا د زمالاس مخه دی یا نور کسان چې ما مخنه لري شي د دې لپاره جوړ شوی خو دلته موږ دومره بی حوصله شوی یاسو چې یو هاران د موټر دا نشو زغملای او بس موټر ځوان سره جنجال چول دی هاران وکړه همدغه د جنجال شوی دی او یو انسان په بل انسان گزار کړی دی کس خپل ژوند لاس ور کړی دی یعنی که چیرې دغه اروایي لاملونو ته چې تاوتریخوالي لپاره دي دې ته توجه ونیسي خپل خشونت تاوتریخوالی بې حوصلهتوب غوسه کنټرول نه کړو نو په دې مطمئن اوسئ چې خپل ژوند مو هسې خراب دی کورنۍ کې کورنۍ ماحول به مو بیل خراب کړی وي او بالاخره په ټولنې کې یو منفور انسان رانه جوړیږي که ته چیرې موږ تاسو ټول لیدلی دی چې یو انسان چې بې حوصلهتوب کوي یو انسان چې بې ځایه غوسه کوي ښه دا فطري ډول باندې انسان په یو څه باندې غوسه کېږي په ماشومانو په مېرمنې په ملګري په دوست دفتر کې یو چیرې بې حوصله کېږي یو موضوع رامنځته کېږي دا موضوعات بیل دی بحث دی انسان دی هر حالات په انسان باندې راځي اما یو دا موضوع ده چې په بې دلیله هر ورځ هر دقه هر ثانیه بس موږ تاسو د تاوتریخوالي لامل ګرځو کورنۍ کې ماشومان ناراضه وي میرمن رانه ناراضه وي ګاونډیان رانه ناراضه وي په ښار او کوڅه او سیمه کې چې ګرځو خلک چې راته ګوري هغه طبیعت موږ سره نه لګېږي په تنګ وي چې دا اوس دغسې کسان چې افراطي تاوتریخوالی کوي حتی ماشومان دې ته خوشحاله وي چې ګور پلار څومره پرې ګران وي چې وایي پلار مو کور کې ونه اوسو زو یو اړیکه راخلو ګورو چې کوم هیوادوال مو زنګ والی سلام سهار مو بخیر بله ورور ورور تلویزیون د ټیټ کړه ما مخکې هم ویلې مخ لیدنه چې زنګ را وهي لږ سره تلویزیون مو ټیټ کړئ خپل غږ مو بېرته ما ولې مننه ورور خمینی مدامتخیل له مې اړیکه نیولې مهرباني ورور ساعت مو خدای خیرتی ده تلویزیون د ټیټ کړه ورور خپار صورت دغه سکی غرور او تخیل نه زنګ مالی دی موږ وایو چې کله زنګ را وایي د خو ټول پیګ ماشاءالله بلد یې سو هغه دن کې ټلویزیون مو ریموت را واخلې لګي ټیټ کې غاک ټیټ وساتي یا هغه کوټه کې چې غواړي د کورن نور غړي مغاګ او تاسو تر اوسه دالېستا یا بل خونه ته تر څو پر چې غاګ مو برته نه کاس کوي چې تاسو زنګ را وایي غاګ نه کاس کوي موږ د چې موږ یا مجبور کې غاړي کې پر کې خپل اړ کې پر کېږي لطفا ټلویزیون مو ټیټ وساتي او په دې اړه راتوي چې تاسو بیا حوصله توپ کوي تاسو تر خوالې کوي جنگ کوي کور کې جنجال کوي کنه سلام سهار مو په خیر حجام بله رئیس تلویزیون نه لري سمه که سیده خدا چه لره شوله ورور داره توی چه چوکی کم زینه ده زنگ بحاله کندوز نه کندوز نه خدا کندوز کسی خبری دی خیرتی ده کمی ولسوالی که وسیگه کندوز پا مرکز که هستو ورور داره توی مونږ موضوع دا ټاکلی ده چې د تاوتریخوالي اروایي لاملونه دا چې یو انسان دې ته اړ کېږي چې تاوتریخوالی وکړي یا په مثلا غوسه شي په کور کې بیرون کې په دې راتوی چې ته غوسه کېږي که نه غوسه کېږي په کومو مواردو باندې غوسه درځي دا غوسه خو ده چې انشاءالله دا کرونا په حساب باندې خلک ډېر تشویش کوي که نه دغه الله پاک چې کومه ورځ مقرره کړې ده هغې نه بله مونږ او تاسو ته نه پېښېږي که نه بلکل ښه بله ته چې چې په ورځ الله پاک مر هغه که کومه ګور شپه چې ده په کور نه کېږي د کور شپه په ګور نه کېږي ښه پر صورت ورور یو ما سا موضوع واخیستله خیر د موضوع څخه بیرونه مو زما نظر آن زما نه د مشرانو او د ټول نظر باید دا وي اسلام هم دغه وایي ګورئ موږ دوه نوه اجل لرو یو اجل مطلق دی یو اجل معلق دی اجل مطلق هغه څه چې موږ تاسو ټول مړه کېږو ځو هغې دنیا ته 50 کلنۍ کې 60 کلنۍ کې 100 کلنۍ کې یو نیم 100 کلنۍ کې بالاخره کل نفس ضایق الموت هر څه چې ژوندی دی هغه هر انسان واچا وي که هغه ګدا وي هغوی حتما پیغمبران هم لاړل وفات شوله هر انسان ځي د دنیا دا دنیا موقتي دنیا ده یو امتحاني ګذر دی چې موږ به داسې باندې تېرېږي اما یو هغه څه دی په همدغه حالت کې هم کله چې خرا حدیث شریف دی د اوبا یا دغسې وژونکې ناروغۍ چې وي که ته چیرې په دغسې حالت کې خپل هغه بندګي هڅه کوشش وکړې ځان وساتې کله چې ته وفات کېږې نو دا د شهادت مرتبه ده اما برعکس که چیرې بې تفاوته دا بېشکه چې منو چې
د خدای له امر څخه بغیر یو پاڼه نه رژیږي. دا تم پوهېږي زه هم پوهېږم ټول مسلمان په دې عقیده باندې یو، او روح هم چې اسرائیل زموږ تاسو روح قبض نه کړي، روح مو وانخلي هېڅ امکان نه لري. ډېر کسان مو له ډېر بد حالتونو څخه تېر شوي دي، داسې انسانان دي ژوندي پاتې دي، داسې کسان دي چې ډېر عادي موضوع باندې په یو څپېړه یو چیرې زوف کړی بس لیدلی قلب یې درېدلی دی، داسې کسان دي چې 80-90 کلن دي جوړ دي، داسې کسان دي چې ځوانۍ کې مړه کېږي. بېګا که تاسو شعر خبرونه لیدلي په رسنیو کې ما ولیدله چې یو ښځه چې 100 کلنه وه کوم هېواد کې کرونا نیولی، کرونا نه بېرته جوړه شوې ده. احمدالله په افغانستان کې زموږ 80 نفر ډاکټر صاحبان ته نه تر اوسه پورې خپل ژوند لاسه ورکړی. ډېر تنومند ځوانان په کې وله، ډېر قوي قوي ځوانانو ورزشکارانو چې د کرونا له وجې خپل ژوند لاسه ورکړی. دا موضوع ټوکه نه ده، بې شکه چې ژوند و مرګ د خدای په لاس کې دی، اما موږ تاسو خپل بندګي کوشش وکړو. که چېرې بندګي کوښښ نه کوو دا داسې فکر وکړئ چې تقریبا ځانوژنه یا خودکشي ده، چې هغه عمل چې هېڅکله هم خدای جل شانهو دغه خودکشي یا ځانوژنه نه بکړي، ځکه ژوند د خدای جل شانهو تحفه ده. یو باید وساتو، باید عبادت وکړو، باید هم دین هم دنیا دواړه وساتو تر څو پورې هغه دنیا مو هم آرام واوسي. د دوستانو اړیکې راخلو، وخت لرو، فرصت لرو، لا هم یو څو اړیکې نورې هم راخلو. دا چې تاسو کوم ځینې زنګ والی دی تاوتریخوالي په اړه ستاسو اند اخلو. سلام، سهار مو بخیر. مننه، خیر سیستاری، سهار بخیر. روزانه ژوندی اوسې؟ کور ودان، مهرباني. قراری نه بخیر ژوندی اوسې ورور. موضوع د خبرونې اخیستې؟ او اخیستم، دا موضوع مو اخیستله په تاوتریخوالي او یا په غصې باندې. پرې باره کې موضوع وام اخیسته. ما ویلی چې په دې باره کې الله رب العزت قرآن کې فرمایي کل نفس ذائقه الموت. اصلا خبره هم صحیح ده چې یو اجل مطلق دی او یو اجل معلق دی، خو الله پاک وایي چې دا انسان لپاره مرګ چې کوم دی دا راتلونکی دی، دا مرګ حتما راځي انسان ته، دینه به شکه کوي. بل د غصې باره کې دا خبره وکړه چې خلکو ته غصه ورځي هغه په څه خاطر باندې، که نه؟ بله. هلو، اورو اورو، غږ دې شته، مهرباني. ما ویلی چې غصه خو په ځینې وخت کې د مشکلاتو د وجې انسان ته راځي، او ځینې وخت کې انسان داسې چې خپل ځان برداشت نشي کولی، کنټرول د خپلو اعصابو نشي کولی، نو په ډېر عادي باندې هغه په دې معنی چې کله دې اقتصادي مشکلاتو کې راګیري، د کور مشکلاتو کې راګیري، داسې نورو شیانو کې لکه مثالا تاوتریخوالی، د بی امنیتی، بی روزګاری په دغه کې راګیري، نو بالخصوص انسان په ډېر عادي حالات کې خلکو ته بیا د غصې لامل ګرځېږي، که نه؟ بله برور، مننه. ما هم دا موضوع ته مخکې اشاره وکړه چې په ټولنه کې چې ژوند کوو، طبعا چې کله انسان بیا حوصله کېږي، کله انسان ته غصه ورځي، او لامل هم ما مخکې ویلی چې کله چې تلویزیون کې خبرونه ګورو چې هر ورځ چاودنې، انفجار، انتحار، د یو موبایل په سر یو چا وژل کېدل، دا ټول د انسان پر روان باندې تاثیر درلودلی شي، تر څنګ نور اقتصادي او امنیتي او دې ته ورته نور مشکلات کولی شي. اوس خبره دا ده چې که په غصې او تاوتریخوالي باندې دغه ستونزې حلېږي، خو چا انسان ویلي چې دغه غصه او تاوتریخوالي کوه بس دغه تشویش رفع کېږي، دلته مشکل دا ده چې نور هم دغه ستونزه زیاتېږي. سلام، سهار مو بخیر. ژوندی اوسې ورور، مهرباني، نظر دې د خپرونې د موضوع په اړه. ولې خپرونه خو مې نه اورېدلې ده، تقریبا دوه ورځې درې ورځې دې ته دېونه شخصیت دې دېونه شاید په بل لیسه سیمه کې کوم ځای کې نشته؟ نشرات کوم ځای کې نشته؟ په بل لیسه سیمه کې دوه درې سهار زه ګورم که نه نشرات نه ادارو سهار مونږ ښه دا په تخنیکي همکاران صحت من وایي. ورور، زموږ موضوع دا تاوتریخوالی په اړه ده چې دغه انسانان چې ولې ژر غصه کېږي، ولې جنګ کوي په کور کې، بیرون کې تاوتریخوالی کوي، بې حوصله توب کوي، ته څنګه تاوتریخوالی کوي، بې حوصله یې او علت یې څه وي؟ واقعا ډېره ښایسته موضوع مو انتخاب کړی که نه. دغه ټول چې تاوتریخوالی څه کوي، دغه اصلا د فامیل هغه مونږ ته راښيي که نه، د یو فامیل تربیه دغه خرابه تربیه وي، بیا لوسی هغه د اولاد هم دغه شی بس تاوتریخوالی کوي، چېرته پلار د اولاد په مخ کې تاوتریخوالی وکړي، نو هغه اولاد وایي چې دا پلار مې دا کار یا ښه یا بد کوي، نو زوی هم په دې تشویق کېږي چې ولاد دا یو ښه کار، ځکه پلار مې غصه کوي، هغه ماشومان ته یارېږي، یو بل څوک یارېږي که نه، بیا زه هم په دې تشویق کېږي چې ولاد دا خو به ډېر ښه کار وي. او په ټوله کښې خو تاوتریخوالی خو ډېری په پښتنو سیمو کښې وي، خو هغه دغه وجه چې دا ولا غیرت ده، او دا ده چې دولت په دې بهانو یې لکه ډېرېږي. صحیح ده، صحیح ده، مننه ورور. د ما مخنۍ موضوع همدغه وه چې
هر انسان یو علت لوجه غوسه ورزی انسان ته، خو ځینو بیخي دغه غوسه او تاوتریخوالی خپل مسؤلیت او وظیفه ګرځولی وي. باور کړه چې کور کې عادي په دې کې مالګه نه وي، غوړي زیات او کم وي، په دې باندې هم غوسه او تاوتریخوالی کوي. که چیرې ماشومان لوبې کوي دا خوب ته نه پرېږدي، په دې هم تاوتریخوالی کوي. که چیرې ښار کې ګڼه ګوڼه بیربار وي، دا چلوونکي د موټر وي، په دې هم تاوتریخوالی کوي. ګورئ ځینې موارد دي، دغه ټولنه ده، انسان نانیاسو موږ تاسو ژوند دی، ټولنه ده، مشکلات دي، ګڼه ګوڼه ده، حالتونه دي. نو څوک دغه به زغمو، خو په ځینو مواردو کې تشویش بې حوصلتوب انسان ته ورپېښېږي، خو په دې حد کې نه چې موږ تاسو خپل ژوند ته هم ستونزې پیدا کړو نورو ته هم. سلام، سهار مو پخیر. سهار مو پخیر ورور، کراري ده، تیار تکړه خاص دی. مننه ورور، ساعت مو خدای خیرتي ده. خدای دې وکړي چې ورځ مو خیر پیل کړي دي. خیر، بس په خیر وسې برنامه نم یو دنیا. مننه ډېره ښه برنامه ده، ډېره ښه موضوع ټاکلې ده، د اخلاق او بد اخلاقي چې ده، د غیمون خلک چې دي زیاتره د علم ناکام دي. کنه بې سوادي ډېره ده، مکتب نشته چې دوی لاړ شي یو چا سره کښېني، معلم نه تربیې واخلي. دلته چې کور ته شي، کور کې اقتصاد ضعیف وي، او بس پلار هم په غوسه شي، مور یې له پلار سره جنګ کوي، پلار له بچو سره جنګ کوي. خو دغه حال ده. خپله شخصاً زه د ننګرهار د ګنډه چشمي کلي نه درسره تماس کړم. دېرس کاله ما په ایران کښې ژوند کړی ده. دېرس کالو چې ما له تروسه خپله سګرت یا نسوار دا عمل نه ده کړی. ما دا ژوند سره دا هغه وکړو چې یاله نو تو مونږ وطن وګوره او دا حال وګوره. ما ته به دا خلکو ویلو چې ته دغه چې کار وکوه دا سګرت وسه مه بلې نانې. دلته کور کې زما پلار و ډېر بد ښه سړی و، مونږ سره به ډېره بده رده کوله، جنګ و جدل به یې کوو. کله چې ما واده کړی اتلس کاله کېږي، ما واده کړی ده، ما خپلې کډې سره تروسه جنګ نه ده کړی. اتلس کالو کښې مې لس دانې بچي دي، وار مې په تروسه نه ده کړی. دغه لورګانې مې مکتب کښې دي، درې دانې مکتب کښې دي، درې واړه وال نمره دي. زوی مې ده دوم نمره ده. دا څوک چې پوه شي نو علم ولري، تعلیم ولري، یا یو پوه سړي سره کښېني، خبرې ته غوږ ونیسي، نو دا به ډېر ښه وي چې مونږ بچي په تربیه شي او وطن ته خدمت وکولی شي او د وطن آینده خپله دوی جوړه کړی شي. اوس مونږ نه خپله کار کولی شو او نه دا واړه پرېږدو، ځکه نه پرېږدو چې مکتب ورته ورانو. مکتب چې م ران کړه نو چې ووي دوی داسې هلته چېرته معلم چې مړ کړه نو مونږ دا تربیه چا نه زده کړو. مونږ مشران باید دا فکر او سوچ ولرو چې د بچو ته، د وړو حیوانانو ته هغه زمینه برابره کړو چې دوی تعلیم پرې وکولی شي، دوی وړاندې پرې لاړ شي. مونږ د پردو دپاره خپله یو کا بس زیاتره دغه زمونږ جنګیالی چې دي د لټې نه تلي جنګ ته، د هغه نه نه دي تلي مستۍ نه نه دي هغه نه تلي. دا د خپلې لټې نه کار نه شي کولی، چېسم نه شي کولی. اوس والا زه ډېر بد اخلاقه یم. څنګه بد اخلاقه؟ بد اخلاقي خو انسان کښې نهشته. انسان باید انسانیت ولري، هر څوک چې انسانیت ولري هغه د بل په قدر پوهېږي، په عزت یې پوهېږي، په راتلونکي د بچو په هغه حال باندې پوهېږي. نو دا خو داسې نه ده زه بد اخلاق یم، ښه بد اخلاقه شه. که نه مونږ دا مشرانو ډېره بد اخلاقي کړې ده، ورته زمنې باندې نه شي ګرځېدلی، له چینه نه شي ګرځېدلی. پلار یې بد اخلاقي کړې ده، یو سړی یې وهلی ده، یو سړي ته یې کمزار کړي دي، یو سړي ته یې بد ورځ ویلي دي. هغه سبا بچي ځوانېږي، ده بچي بولي یې ده بچي وهي. دا خو دا مشکلات دي، دا باید مونږ وسنجو. ستاسو تلویزیون د برنامې نه ډېره مننه، دا ډېرې ښې خبرې دي چې زمونږ خلک باید تلویزیون ته اوس اول تا خپله دا برنامه چې کله یاده کله ودې د تلویزیون غږ بند کړي. هغه ورور تلویزیون چالان کړی و، دا بل ویل زه کرونا نه یارېږم، زه مرګ نه یارېږم. مرګ نه یېره صحیح ده، د الله نه سړی خیر غواړي، خو دا خبره باید ونه کړو. مونږ باید د بچو مخکې هغه خبرې، هغه کار وکړو چې سبا د دې آینده بهښه شي، جامعې ته خدمت وکولی شي. بالکل بالکل، ډېره مننه ورور. خیر صاحب کور دې ودان. ورور مو د ننګرهار څخه زنګ ولې وایي چې اتلس کاله مې د واده کېږي، دوه موارد. یو وایي چې دېرش کاله مې ایران تېر کړي خو تر اوسه پورې عملي نه یم، او متاسفانه زموږ ډېری هیوادوال چې تللي دي مسافرت کار ته عملي شوي دي. او بل دا چې ویل اتلس کاله مې د واده نه کېږي، لس ماشومان هم ماشاءالله لرم، ټول درس وایي، نه مې په ماشومانو ورکړی او نه مې مېرمنې سره جنګ کړی دی. داسې کسان هم لرو ماشاءالله. یعنې دغه مهمه ده، ژوند کې به ستونزې مشکلات وي جنجالونه، خو که ته چیرې د جنجالو د حل لپاره سګرټ او نسوار نشي توکه مخکې وي، آیا ستا مشکل ستونزې حلوي؟ نه. که ته چیرې ژوند کې ستونزې جنجال وي، ته تاوتریخوالی کوي، بې حوصلتوب کوي، کنځلې کوي، کور کې بد برخور کوي، ټولنه کې بیرون، آیا دا ستونزې حلولی شي ستا؟ که نه، یعنې هغه څه چې ستونزې مو لا زیاتې وي، هغه څخه باید اجتناب او ډډه وکړو. بېرته راګرځو، موږ سره پاتې شئ. ښه راغلاست قدرمن لیدونکو، بیا مو هم سهار په خیر.
نن چهار شنبه ده او تاسو شمشار تلویزیون څخه د روڼ سهار سهارنۍ خپرونه په ژوندۍ بڼه ګورئ. موږ هڅه کوو چې هغه موضوعات په خپرونه کې راخلو چې په ټولنه کې په کور کې سروکار ورسره لرو. موږ په دې برخه کې د پوهنتون د استادانو، د ارواپوهانو او د نورو مشرانو اندونه نظریات راخلو، تر څو پر دغه اندونه نظریات د ژوند په لر کې کومې ستونزې، کوم مشکلات چې موږ لرو، د هغو سره د مبارزې په برخه کې موږ تاسو ته اغېزمن واوسي او موږ تاسو حداقل د دې پلي کولو سره یوه په نسبي ډول باندې دغه ستونزې را کمې کړو او یو حل لار ورته ورسوو، ځکه چې فطرتا انسان مشورې او صلاح او تضرورت لري چې د یو دوز یو ملګري د یو کس چې تجربه لري یا هم پوهه لري په دې برخه کې اندونه نظریات شریک کړي. ژوند کې که چیرې غواړو چې بریالي اوسو باید همدا خپرونه یو بیلګه ده، همدا خپرونه چې تاسو وګورئ، د کې د استادانو خبرې، اندونه نظریات وګورئ، هغه په ژوند کې موږ تاسو زه ته بل هر یو تطبیق کړو، عملي کړو، نو مطمئن چې حداقل ځینې ستونزې به مو حل شي. مخکې خبرې وکړې، علیکم، هم د ځینې هیوادوالو را وخت سره په تاوتریخوالی مو خبرې وکړې، په اروایي تاوتریخوالی، اروایي لاملونو باندې مو خبرې وکړې. دا تاوتریخوالی څه دی؟ اروایي تاوتریخوالی څه دی؟ کوم عوامل دي چې انسان پرې اخته کیږي؟ څنګه کولی شو د حالت څخه ځان وباسو؟ که چیرې په دوامداره ډول باندې دغه ستونزې پاتې شي، کوم حالت ته مو رسولی شي؟ استاد مجیب الرحمن خپلواک د سکایپ پر لیک راسره په خپرونه کې دی. استاد محترم سلام، سهار مو نیکمرغه. سلام وړاندې کوم تاسو ته، قدرمن لیدونکو ته. خوشحال یم چې تاسو په درنه حضور کې حاضر یم او ښه بحث مو راخیستې ده. انشاءالله چې دا محمد واقع شي. مننه استاد محترم. راځو په تاوتریخوالی باندې او د تاوتریخوالی په اړوي لاملونه باندې. ډېر وسیع بحث دی، دا ډېر زیات وسیع بحث دی. مشخصا چې کله د تاوتریخوالی بحث د ټولنې له انظارو نه، موږ تاسو غواړو چې پرې بحث وکړو، نو مسلمان دا ټول تجاوز ده چې په ټولنه کې تاوتریخوالی، ناخوالی، کړکېچونه دا وسیع بحث دی او دې لپاره لازمه حوصله ده په کار ده چې موږ او تاسو ښه راوسپړو او ښه وڅېړو چې وشي کولی شي د ټولنې لپاره ځینې هغه لارې چارې وښیو چې وشي کولی خپل کومک له خپل هیوادوالو سره ولرو. په تاوتریخوالو کې چې موږ او تاسو نن سبا اوسنی ټولنه کې وینو او موږ تاسو شاهدان اوسیږو، د دې زیږنده د دې لاملونه ډېر زیات دي او مشخصا د ارواپوهنې له نظره تر ټولو مهم او اړین بحث دا دی چې موږ تاسو ته دا دی چې په یو ټولنه کې کلتورونه، دودونه، د خلکو اړیکې دا په څه رقم کې دي او په څه حالاتو کې تر ټولو ستر هغه موضوعات دي، هغه بحثونه، هغه لاملونه دي چې زموږ او تاسو په ټولنه کې ډېر زیات اثرات لري په دې باندې چې موږ او تاسو په ټولنه کې تاوتریخوالی ولرو یا هم یو ښه ټولنه چې ټولو ته د منلو وړ وي. دوهمه خبره دا ده چې په ټولنه کې چې ډېر زیات مشتقات کوي هغه اقتصاد مسله ده، متاسفانه د فقر او د اقتصاد مسله ده چې نن سبا یې موږ تاسو ګورو په ټولنه کې مو همدا حاکمه ده او هر څوک د ناخوالو تر تاوتریخوالو سره د مبارزې خبره ټول، حتی موږ تاسو وینو چې مشخص ځانګړي کمیسیونونه کار کوي په دې هکله، مشخص ټیمونه کار کوي، خو ولې لازمه نتیجه دوی نشي لاسته راوړلی؟ ستر لامل او ستر دلیل دا دی چې بنیاد او اساس د متاسفانه د ارواپوهنو کسان چې په ټولنه کې، په ټولنه پېژندنه کې، په ارواپوهنه کې، انسان پېژندنه کې کار کړی، له دوی نه چې څوک لازمه مشوره نه اخلي، معمولا د علماو په منځ کې یو څه اختلاف نظر شته. اختلاف نظر په دې معنا ده چې وای انسانان په خپله دې ته چمتو کیږي چې قانون په ځان ومني او د ټولنې د نظم مطابق حرکت وکړي، یا هم په دوی باندې باید زور راوستل شي او په جبر او فشار باندې په دوی باندې دا ومنل شي چې دوی د ټولنې د نظم او انضباط مطابق حرکت وکړي. په دې کې دا اختلاف شته، خو موږ تاسو نن سبا چې وینو د حقوق بشر تر نامه لاندې، د حقوق ازادي بیان یا د هر څه نومونه چې موږ تاسو ورته ږدو، دا یو خواته دی، خو لرو د علماو په منځ کې چې هغه ماکیاولي نومېږي،
او ماکیاولی په خپل نظریاتو کې دا وایي چې په ټولنه کې په هر طریق چې کېږي حکومتولي او حکومتونه خپل اقتدار خپل زور خپل یعنی خپل هغه صلابت چې دا په خلکو باندې ومني په هغه صورت کې په ټولنه کې تاوتریخوالی ناخوالی او ناسم دا سمیږي په دې صورت کې چې حکومت خپل زور او اقتدار نور وښي چې یعنی دلته حکومت حاکم دی نظام ثابت دی او موږ باید د نظام څخه د ویرې یا د نظام څخه د تبعیت په دلیل موږ تاسې د تاریخ تاوتریخوالو د ناخوالو نه ډډه وکړو او ځان د نظام سره سم په حرکت وسو. بله کله کله په دې نظر رسیږو چې اوسني شرایط ته په کتو سره اوسني شرایطو ته په کتو سره کله ناکله ایجاب کوي چې موږ تاسې د ماکیاولي له نظریاتو څخه استفاده وکړو چې په اوسني نظام کې موږ تاسې وشي کولی د تاوتریخوالو د ناخوالو سطحه لږ راټیټه کړو چې وشي کولی خلک په آرام او هوسا ډول ژوند او دا په دې معنا نه ده چې مثلا موږ تاسې د ماکیاولي نظر اخلو او بل اعتقادي و مذهبي خپل د اسلام د مبارک دین نه موږ تاسې الهام د اسلام د دین له نظره هم موږ تاسې او ټول ارواپوهان په دې نظر دي چې انسانان ته هماغه حدود چې تعین شوي دي دا د ټولنې د نظم په معنا ده او د حدود قایمول دا په دې لامل د دې لامل ګرځي چې یوه ټولنه د هوساینې او د آرامښت په خوا حرکت وکړي او دوی خپل د آرامښت درجې ته ورسیږي. صحیح ده استاد، یو څه دغه ځینې موارد چې د بې حوصله توب یا د تاوتریخوالي لامل ګرځي د انسان هغه روحي وضعیت خرابېدو طرف ته ځي. تاسو اشاره هم ورته وکړه، اقتصادي ستونزې دي، امنیتي ستونزې دي. دا اوس په کابل کې بېلګه زه ورته وایم چې په رڼا ورځ باندې یو چا څخه موبایل اخیستل کېږي، مثلا یو څوک د یو موبایل لپاره 500 افغانۍ لپاره وژل کېږي. راکټونه مو ولیدل. دغه اوس هم څو شېبې مخکې نه پوهېږم تاسو غږ واورېده که نه، موږ دلته سټوډیو کې یو چاودنې غږ واورېدل شو. همکاران مې له وایي چې په ډېرې ګمان سره کوم راکټو چیرې ولګېده. هر دقه د دې ویره ده چېرې به چاودنه کېږي، ځانمرګ برید به کېږي، راکټونه به راځي، غل به مدروي. او بېګا د ملګرو ملتونو یو ادرس څخه یو خبر خبر شو چې 90% نه زیات افغانانو هغه ورځنی عاید چې دی هغه له $2 نه کم دی. دې ته ورته ځینې نور اقتصادي ستونزې، امنیتي ستونزې ټول لري. اوس دغه وضعیت حاکمه دی، څنګه وکولی شو داسې یو منجمنټ مدیریت وکړو چې دغه ستونزو سره سره دومره حتی تاوتریخوالی ونه کړو چې هغه مو په ځان ته او نور ته ضرر ورسوي؟ جناب ستانکزای صاحب، یو مسله ډیره مهمه ده. موږ تاسو وینو چې حتی د رئیس جمهور معاونیت هم نن سبا کار کوي په دغه مسایلو باندې. یو وخت کې زما څه تبصره مو په دې باندې کړې وه چې دا ښه خبر دی چې معاون رئیس جمهور راغلی دی کمیټې ته، دوی کار کوي. مالې ډار مې په دې کې دی چې متاسفانه دوی ناکامه نه شي، چې په هغه وخت کې به د حکومت نه ویره هم نور هم کمه شي. مسله دا ده چې زه نه وایم چې دا خلک ناکامان دي، دوی به کامیاب شي، خو د علما او د ارواپوهنو نظریات به دوی راخت. په دې معنا چې موږ تاسې په مبارزه کې د چارو په سمون کې موږ تاسې علیت او معلول ته باید پام وساتو. علیت او معلول دا ده چې موږ تاسې اوسني شرایطو ته په کتلو سره غلاوې وینو، شوکې وینو، متاسفانه نور تاوتریخوالی وینو په خپله ټولنه کې. د دې عامل موږ تاسې هېڅکله دې سره جرم ته د پای ټکی نشي کېښودی چې ټول دغه مجرمین چې دي دا ټول له منځه یوسو. دا نه د ارواپوهنې حکم ده، نه د سیاست، نه د حقوق، د یو حوزې علمي دا نظر نه ده چې موږ تاسې دا ټول مجرمین چې دي دا ټول یو سره له منځه یوسو په دې دلیل چې موږ تاسې حکومت پرې حاکمه. که د ارواپوهانو او مشخصا د ما نظر چا اخیستل او پوښتنه یې رانه کول او مشوره به مې دا ورکول چې وروره جرم سره به مبارزه ساتو، جاري به ساتو، خو له هغه نه مهمه دا ده چې دغه خلک چې جرم ته ځي د دې لاملونو به متاثره وسیږي. د دې ستر لامل دا ده چې په ټولنه کې چې بیکاري وي، بېروزګاري وي، خلک د شپې او د ورځې دپاره
ډوډۍ نه لري، نو دوی هر کار ته آماده کیږي، دوی هر شرایطو ته آماده کیږي چې ځان یې ومني، شوکې وکړي، غلاوې وکړي. حتی متاسفانه ډېر خواشینۍ او بدبختۍ سره وایم چې دوی دې پورې آماده شي چې یو بل کس ووژني او خپل ځان پرې خوندي کړي او یو څه لاسته راوړي. دا د دې ستر لامل دا نه ده چې موږ تاسو اوس خپل ټولنه کې چې وینو چې مثلا ناخوالې دي، په دې کې هغه جرمي مرض چې موږ تاسو دلته علیت معلول حاکم دی، او دا رابطه په دې معنی ده چې خلک چې ډېر زیات مجبور شي هغه هر حالت ته لاس وي. بله مسله زه وایم چې نن سبا په دغه کار په دغه کمیټه کې چې کار وشوله، په دې کمیټه کې چې کوم کارونه وشول د میثاق امنیتي په نامه، دوی راغلل. یو ډېر لوی قسمت د هغه کسانو چې غریبي کوله، دوی دوکانونه د دوی کراچیانې هر څه درلودل، دا یې هر څه له منځه یوړل. او دغه له منځه وړنه په خپله د دې دلیل د یو نوی جرم زیږنده شوه. ګورئ، هغه کس چې د ورځې لخوا به کار کوله، حداقل 200 افغانۍ یا 150 افغانۍ به پیدا کوله، نو هغه فرصت هم دوی له لاسه واخیستله. نو په دې معنی ده چې د جرایم په سطحه باندې دا ډېر زیات تاثیر کوي او نور هم متاسفانه چې کېدله. نو لازمه دا وه چې اوله کې د خلکو د رفاه دپاره بنیادي کارونه شروع کېدل، د خلکو دپاره هغه کسان چې په واټونو کې مثلا کراچیانې درلودلې او دست فروشي یې کوله، دوی دپاره د بوختیا یوه ښه زمینه، حداقل یو معادل زمینه ورته به برابره وای. په هغه صورت کې بیا دا کار کېدل ډېره ښه خبره وه. خو اوس که زموږ داسې د ټولنو تاریخونو ته وګورو، د ټولنې په تاریخونو کې هیڅ وخت دا نه ده شوی چې مثلا چیرته سي جرم و په هماغه اندازه مجازات وارد کړو او په هماغه اندازه موږ تاسې کامیاب اوسو. که داسې وای، ګورئ، په عربستان سعودي کې د غلا جزا دا ده چې د لاس پرې کول دی، یا مثلا په ایران کې چې د اعدامونو ډېر زیات سطح لوړه ده، هلته باید هیڅوک جرم ونه کړي، ځکه چې په عادي خبره کې مثلا د اعدام ډار شته. نو دوی باید کامیابه وای، تر ننه پورې به دوی د جرایمو سطحه بیخي صفر ته ټکړې وای، چې تر ننه پورې موږ او تاسې وینو چې حتی هم جرمونه شته دي. نو دغه مسایلو ناخوالو سره د مبارزې لاره دا نه ده چې موږ او تاسې یوازې د قاریت قوین استفاده وکړو او یوازې د مجرمونو د ټکولو لاره پر مخ بوځو. د دې د کامیابۍ لاره دا ده چې موږ او تاسې علیت او معلول ته پام وساتو، که خلک جرایمو ته ځي، په دې معنی ده چې اقتصاد ډېر زیات ضعیف ده، خلک اقتصادي حالت ډېر ښه نه دي، او هغوی متاسفانه مجبور دي چې دغسې یو حالت په دوی لاس واچوي. که څه هم دا توجیه نه شي کېدی که مثلا د چا ضعیف وي نو هغوی دې هر کار وکړي، خو بیا هم د دوو مشکلاتو ترمنځ، د بد او بدتر په منځ کې، هغوی بد حالت ځان ته غوره کوي، چې بد حالت هم دغه متاسفانه جرمي حالت دی چې دوی جرم جرایم ته لاس اچوي. ډېره مننه که استاذ کور مدان. مننه. درنو دونکو، خبرونه مو دوام لري، نورې برخې هم شته. څو زموږ د همکار مینې اکبري هغه مطلب ګورو چې چمتو کړی دی. په سلامونو او نیکو هیلو مو هرکلی کوم. قدرمنو لیدونکو، هیله ده چې روغ جوړ اوسیږي او د خپلو کورنیو تر څنګ خوښ او خوشحاله اوسیږي. بیا مو هم سهار په خیر. هیله ده چې د خپلو ماشومانو د خپلو کورنیو تر څنګ مو یو ښه سهار پیل کړی اوسیږي. نن مې هم که څنګه چې تاسو په پلازما کې د کاجو او یا هم د هندي بادامو انځورونه ګورئ، نو نن مې د کاجو د ګټو پاک باندې او د ضررونو پاک مې معلومات چمتو کړي. تاسو هم هیله ده چې زموږ عملتیا وکړئ. په لومړی کې د یادونې وړ ده چې په کاجو کې شته ویټامینونه لکه ویټامین اے، ویټامین ای، ویټامین سی، ویټامین بی، ویټامین بی یو، ویټامین بی دوا، ویټامین بی شپږ شتون لري. فاسفر، کلسیم، فایبر او پروتینونه هم په فرمانه ډول په کاجو کې شتون لري. کاجو تقریبا خوندې ورته و چهارمغزو ته ده چې ډېر زیات خوندور دي او ډېر زیات قوي دي.
څنګه چې مې د ویټامینونو یادونه وکړه چې تبن چې په یو وچه میوه کې چې دومره ډیر ویټامینونه په فرمان ډول باندې وي کومګه داس یو وچه میوه څخه کومګه ګټه واخلو نو مونږه بسونه زمونږ روغتیا ته سونه ډیره ګټه لري نو زمونږ د بدن وړ ویټامینونه او وړ مدني موادونه به تبن چې پوره کوي نو په سړینو کې ثابت شوی دی چې کوم کسان چې کاجو خوري پټوله کې مغزيات چې خوري نو د یو ښه یادښت د پیوړی یادښت سیختنان اوسېږي نو تاسو هم که غواړئ چې د یو ښه پیاوړي یادښت څښتنان اوسېږي نو کاجو وخورئ او بل دا چې کاجو په خپله باندې که څنګه چې یادونه مې وکړله د پروټین شتون د همدې لامل کېږي چې زمونږ د وینې د زیاتوالي لامل شي طبعاً چې کاجو غوړ خاصیت لري او ګرم خاصیت لري کوم کسان چې د بدن تودوخه ډېره زیاته وي نو هغه کسان دې ډډه وکړي ځکه چې ډېری کسان دي چې د بدن تودوخه ګرموالی ډېر زیات اوسېږي نو که کاجو او یا هم غوړ شیان مغزیات ډېر زیات وخوري په پوستکي کې د یو ډول خارښت چې ورته یا هم اکنی بخارکونه راوځي نو حساسیت ورسره کوي نو هر هغه څه سره چې تاسو حساسیت کوئ نو د هغه خوړو څخه که میوه وي او یا هم که وچه میوه وي که خواړه وي نو تاسو ترې ډډه وکړئ بل دا چې کومې میندې چې امیدوارې دي او یا هم ماشومانو ته شیدې ورکوي شیدې ورکوونکي دي هڅه وکړئ چې د مغزیاتو څخه ګټه واخلئ بخصوص د کاجو څخه ګټه واخلئ ځکه چې په کاجو کې شته ویټامینونه د همدې لامل کېږي چې زمونږ د بدن وړ ویټامینونه او مدني موادونه پوره کړي او زمونږ روغتیا هم ښه اوسېږي بل دا چې په څېړنو کې ثابته شوې ده چې کوم کسان چې د کاجو څخه او د مغزیاتو څخه ګټه اخلي د هغو کسانو په پرتله باندې چې کاجو نه خوري مغزیات نه خوري د روماتیزم ناروغي کچه پکې ډېره زیاته کمه لیدل کېږي ډېر کم د روماتیزم سره مخامخ کېږي ځکه چې که مونږ مغزیات ډېر زیات وخورو او په ښه اندازه باندې وخورو د همدې لامل کېږي چې زمونږ هډوکي کلک اوسېږي زمونږ هډوکي پیاوړي اوسېږي چې زمونږ د بدن ویټامینونه پوره اوسېږي نو مونږ به داسې ډول ناروغي سره هم مخامخ نه شو بل دا چې کاجو په خپله باندې طبعاً چې غوړ لري او بل دا چې د وزن د زیاتوالي لامل هم کېږي کوم کسان چې وزن یې زیات ده نو هغوی د کاجو او د مغزیاتو د خوړلو څخه ډډه وکړي احتیاط دي وکړي ډېر لږ لږ دي وخوري او بل دا چې ویل شوي دي کوم ماشومانو ته چې مغزیات ورکول کېږي بخصوص کاجو ورکول کېږي کاجو څخه ګټه اخلي ماشومان نو دا هغوی د هورمونونو په رشد کې هم ډېر زیات مهم رول لوبوي هورمونونه ډېر ښه رشد کوي د ډېر ښه قد څښتنان اوسېږي او د ښه یادښت څښتنان اوسېږي او بل دا چې مهمه دا ده چې که د سترګو د ناروغۍ سره مخامخ یاستئ په سترګو کې مو اضافي یو ډول سپینې غوښې وایي رامنځته کېږي او یا هم پردې لري او یا هم سترګې مو وایي چې د دې کم د سره رقم پردي پیرځي نو تاسو هڅه وکړئ چې د مغزیاتو څخه ګټه واخلئ کاجو خوري تر څو چې د دې ستونزو سره هیڅکله هم مخامخ نشي او تل هم روغ اوسېږي د یو ښه شفافه سترګو څښتنان اوسېږي بل دا چې ډېرې داسې ده چې نوکونه مو ډېر زر زر ماتېږي وایي چې ولا رنګ ناخون هم په نوکونو باندې نه کاروو چې نازک شي او یا هم د نورو شیانو څخه هم ګټه نه اخلو نو تاسو کاجو خوري تر څو چې د بدن وړ ویټامینونه مو پوره وي او د ښو ځلانده او د کلکو نوکونو څښتنان اوسېږي درنو لیدونکو دا وه زموږ معلوماتي برخه ډېره زیاته مننه کوم له همکارانو څخه مې هم ډېره زیاته مننه درلودن کورون سار غره یو موږ هڅه کوو په دغه ټولنیز خبرونه کې د عامه پوهاوی برخ کې هم پر درختیا برخ کې هر ورځ یو نه کې څوزل ملمانه ولرو په بیلا بیلو ناروغي باندې خبرې کو تر څو پر حداقل خلکو ته مفته نقطه ووسی په دې خبرونه کې هم دا چې د کورونا پیخې متاسفانه په افغانستان کې زیات شوې دي د تلفات شمیر زیات شوې ده نسبت مخته او په ورستۍ یو درې اڅلور اونیو کې نسبت د تیر اونیو ته پیخې زیات شوی دی د افغانستان په ډیری ولایتونو کې په هرات کې په مزار کې په کابل کې په دا پیښې نسبت د هر بل ولایت څخه زیاتې دي ځکه نفوس زیات دی دغه پیښې ثبتېږي نن غواړو بیا مشخصا په دې پوه شو چې کرونا څه ده که چیرې په کورنۍ کې یو څوک پر کرونا باندې اخته کېږي څه باید وکړي د نو کورنۍ نور غړي باید څه ډول چلند درسره وکړي څه ډول هغه تدابیر ولري په روغتونونو کې ډاکټر استبان څه ډول تدابیر ولري او تر څنګ یې آیا کرونا درملنه یا درمل لري که نه ډاکټر صاحب عبدالمجید رحیمي راسره په سټوډیو کې میلمه دی او په همدې موضوعاتو ورسره خبرې کوو هیله مندم چې دقیق ورته غوږ شو موږ تاسو ټول ډاکټر صاحب سهار مو پخیر سهار مو پخیر صبح شما هم بخیر انشاءالله صحتمند باشید زنده باشید دکتر صاحب میشه در کل یک تعریف باز هم از کرونا داشته باشیم که کرونا چی نوع یک ویروس و چی نوع یک بیماری است بله قسمی که در جریان هستیم کرونا یک مرض ساری است یک مرض ویروسی است که اولین بار در دسامبر سال 2019 در شهر ووهان چین کشف شد
مرض کرونا 81% بدون اعراض و علائم در شخص می باشه. 14% کسایی که به این مرض آغشته میشن کسایی هستند که شدید هستند، نیاز به بستر شدن دارند در واردهای عادی شفاخانه، و 5% کسایی که مصاب به کرونا میشن اینا نیاز به این پیدا میکنن که در بخش مراقبت های جدی یعنی در ICU بستر شون، مریضای وخیم یا بحرانی می باشن. از لحاظ اعراض و علائم این مریضا رو ما به 5 بخش تقسیم میکنیم. از طرف سازمان جهانی صحت به 5 بخش تقسیم شدن. یک، مریضایی هستن که اعراض و علائم ندارن. دوم، مریضایی هستن که اعراض و علائم دارن ولی خفیف هستن. سوم، مریضایی هستن که متوسط. چهارم، شدید و بحرانی. مریضایی که اعراض و علائم ندارن یعنی تست کروناشون مثبت است ولی هیچ اعراض و علائم ندارن. در مریضای خفیف این مریضایی هستند که تست کروناشون مثبت است ولی نیاز به اکسیژن ندارن، اعراض علائم دارن، نیاز به اکسیژن پیدا نمیکنن، نیاز به بستر شدن پیدا نمیکنن. در مریضای متوسط تست کرونا پاس هم مثبت است، اجبای اکسیژن پایان میشه از 90 تا 94%. اجبای اکسیژن نرمال از 94% بلندتر است. و در اکسری قفس سینه یا اکسری که از سینه مریضا میگیریم ارتشاحات دیده میشه ولی کمتر از 50% است. در مریضای شدید این مریضا کسانی هستند که تست کروناشان بازم مثبت است، اعراض و علائم دارند. در اکسری قفس سینه ارتشاحات بیشتر از 50% است و اکسیژنشان اموجبای اکسیژن از 90% پایین تر میشه. مریضان بحرانی مریضایی هستند که تمام اعراض و علائم یا چیزایی را که در بخش شدید گفتیم دارن، جمع یکی از ارگانایشان هم عدم کفایه میته، عدم کفایه کلیوی میتونه باشه، عدم کفایه قلبی میتونه باشه. در تداوی از این مریضا در کسایی که اعراض و علائم ندارن اینا یک تداوی حمایوی میشن، میتونن که از بعضی ویتامین ها استفاده بکنن، میتونن که توسط غذای درست اون ویتامین ها را به دست بیارن، اینا نیاز به بستر شدن به شفاخانه ندارن. البته مریضایی که اعراض علائم ندارن و مریضایی که خفیف هستن. در مریضایی که متوسط هست، مریضایی که شدید و بحرانی هست، این افراد نیاز به ای دارن که در یک شفاخانه بستر شوند، تحت مراقبت باشن. اینا هم بازم نیاز به تداوی حمایوی دارن و درباره تداویشان پسانتر بله. صحبت میکنیم. دکتر صاحب، یک چیز بسیار زیاد مهم است در موج اول کرونا، موضوعات که بسیار زیاد دست به دست میشد بلخصوص در صفحات اجتماعی، که اطفال نمیگیره این بیماری و جوان ها را کمتر میگیره و مقاومت وجودشان بالاست، و افراد که از 60 و 70 به بالاست یا بیماری های قبلی دارن تنفسی اونا را بیشتر تهدید میکنه، یک موضوع. و دومی که کسایی که در موج اول به کرونا آغشته شده و کرونا بودن تستشان مثبت بوده، آیا به بار دیگه هم اونها را مصاب میشن؟ بعض نظرایی است که کسایی که یک بار گرفته تابند که کسی که به ویروس کرونا مبتلا میشه شش و بعض قسمت های بدن تخریب میشه و در موج دوم یا در بار دوم میتونه بیشتر ضرر به اونها برسانه. نظر گفتن اطفال نمیگیرد یا نوجوان ها را، اونا هم میتونن مصاب شون، ولی قسمی که طبقه بندی کردیم شاید اعراض و علائم نداشته باشن. تستشان میتونه اگر تست بکنیم تست مثبت باشد ولی اعراض و علائم ندارن و با یک تداوی خاصم ضرورت ندارن. ولی این گپ که اطفال را نمیگیره یا در نوجوان ها را نمیگیره، این گپ درست نیست. همگی میتونن مصاب شون، هیچ کس در امان نیست از این ویروس. ولی نظر به سن میتونه که اعراض و علائم فرق کنه. کسایی که سنشان بلندتر است امراض زمینه‌ای دیگر دارن، مثلا کسایی که تکالیف شکر دارن، کسایی که فشار بلند دارن، کسایی که پیوند اعضا در صورت گرفته، کسایی که سرطان ها دارن و معافیت بدنشان پایان است، در اونا سیرش شدیدتر است. و کسایی که نوجوان هستن مقاومت بدن تمام بلند می باشه، اونا میتونن مصاب شون ولی اعراض علائم نمی داشته باشن. بسیار کسایی هست که فکر میکنن
تست کردن مثبت است، اعراض علائم ندارن، یک به باوری سر خوردن، فکر میکنن که تست غلط است یا ما هیچ اعراض علائم دمون نیست، ولی ما مثبت شدیم که تو امکان نداره، ولی امکان داره به شکل. سوال دوم تانی که اگر یک بار مصاب شوه بار دیگر امکانش هست مصاب شود، یعنی در این تحقیقات در جریان است، ولی در شبخانه اوغان ژاپن در مدت 8 ماهی که ما مصروف کار هستیم ما این رقم یک واقعه را که شخص دوباره مصاب شده باشه ثبت نکردیم، ولی امکانات از این میره که دوباره ثبت شود. کرونا بله میتونه که اعراض علائم را که داده یک بار تا ماها تا سالها را امرای ما باشه و یک مدت زمان طولانی در بر میگیره تا تمام عوارض جانبی یا چیزایی که با یک مریضی که مصاب شده دوباره ترمیم شد. سید دکتر میم سر معیارهای بستر شدن، زمان که بیمار بستر میشه در کجا باید بستر شود، چی نو بستر شود و چی تدابیر بخطرش گرفته شود؟ معیارهای بستر شدن در شفاخانه بازم نظر به طبقه بندی که از طرف سازمان جهانی صحت صورت گرفته، نظر به طبقه بندی اعراض علائم صورت میگیرد. گفتیم که 5 طبقه تقسیم شده بود، کسایی که اعراض و علائم ندارن و حالت خفیف، اینا کسایی هستند که نیاز به بستر ندارن. این مریضا را میتونیم قرنطینه خانگی بکنیم، در صورتی که مریض نمیخواد در خانه قرنطین باشد و یا امکانات زیر نداره که در خانه قرنطین شود، برای اینا باید یک بخش جدا که شفاخانه نباشد ولی یک مرکز قرنطین ساخته شود تا اینا در اونجا قرنطین شوند. دوم افرادی هست که به شکل متوسط یا شدید یا بحرانی ویروس را برای خود میگیرند، اینا نیاز به بستر شدن به شفاخانه دارند. افرادی که متوسط از اونا را در واردهای عادی بخش شفاخانه بستر میکنیم، افرادی که شدید میشن اینا را در بخش HDU یا High Dependency Unit یا در این بخش بستر میکنیم. یک بخشی هست که بین وارد عادی و ICU یا مراقبت های جدی قرار دارد و افرادی که بحرانی میشن از شدتشان زیادتر میشه، یکی از ارگانهایشان هم عدم کفایه میته، اینا باز به بخش ICU یا به بخش مراقبت های جدی بستر میشن. صحیح دکتر صاحب، زینتون هم مختلف اولا پلومبری که کلی چه کرونا ویروس پیدا شد چین به اروپا تا و نوری هوادون ایران و به افغانستان تراغی، فیسبوک که هم هر چه اخپلندون نظریات لکل یا علمی یا غیر علمی تجربوی چه زینو بیلی چه دقیق درمال یا دقیق تابلیت گرچه لری زینو بیلی چه دقیق درمال، حتی پا زینو درمال تونو که حتی زین درمال خلکو تر 2000 افغانی پوری هم درمال باخصله. آیا کرونا درمالن لری هدف مداده یا وقتی چه بسرکیگی اکسیژن ضرورت کی گیا غم بیل باس دی اما ادا چه آیا درمان لری درمل استفاده کولی شو پتا حالت کنه؟ تا اکنون کدام تداوی مشخص به خاطر وایروس نیست، تو یک انتی وایروسی که دقیقا به خاطر کرونا ساخته شده باشد هنوز ساخته نشده در جهان، ولی نظر به تجرباتی که در کشورهای دیگر شده بعضی از دواها میتونه که مفید تمام شود بر خاطر وایروس کرونا. اول تداوی حمایوی که تداوی کرونا را فعلا اکسیژن است، چون مریض با اکسیژن ضرورت پیدا میکنه اکسیژن برشان میتیم. تداوی دومشان ویتامین تراپیه یا مو تداوی ویتامینی است، ویتامین سی را ما استفاده میکنیم، ویتامین دی 3 را استفاده میکنیم، ویتامین های بی کامپلکس استفاده میکنیم. اینا تداویش نیستن، اینا یعنی یک کمک است، کمک با مریض در مقابل وایروس، چون بدن هم خودش مقابله میکنه در وایروس و این ویتامین ها میتونه یک کمک کننده باشد. برای از او انتیبیوتیکا هم تجویز میشه، ولی انتیبیوتیکا مسئولیت ندارد در از بین بردن وایروس. انتیبیوتیکا در صورت میتونیم استفاده بکنیم که مریض یک انتان ثانوی یا یک انتان دیگر هم در خود گرفته باشد. این نظر به معایناتش کرویات سفید خون بلند میره و در صورت میتونیم که استفاده بکنیم. برای علاوه از او مریضا یک مریضایی که مصاب به کرونا هسته، در اینا به زبان ساده بگویم
مساعد به این هستند که خون در اونا لخته شود. وقتی که خون لخته شد یا باعث حمله قلبی به زبان ساده یا باعث سکته مغزی میشه. به خاطر جلوگیری از این که لخته نشه، به خاطر از اینا آنتیکوگولانت ها که امون اکساپارین یا هپارین است برشان استفاده میشه. همچنان استروید ها هم در دقیقات که یا در تجربه که در کشورهای دیگه شده بود میتونه مفید تمام شه. دکسامیتازون مثلا چند وقت سر زبان ها بود استفاده میشن و بعضی دواهای حمایوی دیگه هم هست که نظر به تجارب استفاده میشن، ولی اینا دوای کرونا نیستن، دوای حمایوی هستن، دوای هست که مریض کمک میکنه تا خوبتر با ویروس مقابله بکنه. معمولا زن ادرک از جفبیل تر سنگ تورم رچ اصل لیمو یا دغه هغه میوجات یا سبزیجات چې ویټامین سی لري پکې هغه پته کې دا یو خدرمل بل شوی د ګرمایات نه استفاده د ژمي موسم هم دی. خپل غذایی رژیم څنګه باید تنظیم کړو چې د اقل زموږ د وجود معافیت لوړ وساتي؟ ویروس کرونا مزاج سرد داره و چیزایی که گرم است بالایش خوب تاثیر نمیکنه، یعنی در مقابل گرمی مقاومت نداره. پس اگر می خواهیم که از ویروس در امان باشیم، کوشش بکنیم خود را گرم نگاه بکنیم. زنجفیل یا ادرک شما گفتین، مرچ سیاه را گفتین، اینا مزاج گرم است و ویروس در مقابل گرمی طاقت نداره و اینا میتونه که یک مانع شه و مانع رشد از اونا شه. رژیم غذایی خود غذای صحی بخوریم، اگر کرونا باشد یا نباشد غذای ما همیشه باید صحی باشد، غذایی باشد که ویتامین ها درشان زیاد باشد. معمولا ترکاری ها و میوه‌جات بهترین غذا به خاطر سالم بودن یا به خاطر صحت ماندن ما در طول عمر می باشد، نه تنها که خوب است به خاطر مبارزه با این مرض یا این ویروس. یک غذای صحی، یک غذای خوب که میتونه ایمونیتی بدن ما را همیشه بلند نگاه بکنه. دکتر سیب، یک سوال آخری که بیشتر خانواده علاقمند نیستن که بیمارشون بره به مشفانه بستر شوه و در بعض مورد تا ماز دکتر سیب شنیدیم که اگر امکانات باشه و حداقل اگر توجه شوه از شفانه در خانه به مراتب بهتر است، اگر کس بتونه که منج مدیریت درست بکنه. بخاطر که در شفانه لود ویروس زیاد است، بیشتر هر کس میوجه در خانه خوب نگهداری میشه. کسایی که یک فرد در یک فامیل خانواده به کرونا مبتلا میشه، شیوه برخورد با اونو با اونها نان دادن، چای دادن به اونا با چه شکل باشه و چه تدابیر بگیریم که دیگه کسی آغشته نشه؟ کسی که به ویروس کرونا مصاب میشد، بازم نظر به طبقه بندی، اگر وخیم یا شدید باشد اونا مجبور هستن به شفاخانه بستر شوند چون باید تحت مراقبت باشند. کسایی که اعراض علائمشان نسبتا کمتر است ولی بازم با اکسیژن ضرورت دارن، اینا میتونن که در خانه بستر باشند، چون که در شفاخانه استرس میباشه، استرسشان بسیار بلند میره و یکی مولود ویروس که شما گفتین بسیار بلند میباشد. این مریضا میتونن در اتاق مشخص قرنطینه شوند. کسی که برایشان نان غذا میاره، اینا باید دستکش در دستشان باشه، ماسک استفاده بکنن، هیچ مشکل نداره، میتونن استفاده بکنن. تشکر دکتر صاحب. خیلی تشکر. زنده باشید. درنو دونکو خبرونه دوام لري. نور برخی هم پکې شته. دکتر صاحب عبدالمجید رحمی ډیر خولي په زړه پورې معلومات د کورونا په اړه راکړه. هیله مند یو چې ټول هغه وقایوي تدابیر وکړو. کورونا په اړه افراطي اندېښنه سمه نه ده، خپل تدابیر باید ورته ولرو، ماسک وکاروو. هغه ځونه کې چې بیربار ګڼه ګوڼه ډېره وي، هلته ولاړ نه شو. هغه کسان چې ریزه زکام له هغوی څخه ځان لرې وساتو. ځو د ټکاند خبرونه یو طنز ګورو، تر هغه وروسته بېرته راګرځو. دی خلکو ته د خدای انصاف ورکی کنه، کچیر دا پردی پیسې وین ولا چې و تو کړه به ګرځولې خدا غره لته ته نه جوړه شو واسالیا. هغه ګون ته دی او زنګوا ورته وای چې زمستانه راولا. زمستانه لا چی شه دا وی ته لا خبر نه، نن سبا دا راواد دی چې زو مخپلې کوژدنې ته زمستانی راولي، لکه ګرمې جامې، موزې، دسکچې او ګرمې جرابې.
دا نوروزه شو، دا اختره شو، واسه لازم ازداله بگی جدا شو. خواه یارا الو یالا کزوما، خود سر دیما چیرته؟ دمانگ ده کلا شان خواه چی شکه؟ تا تا می نوویلی کنه چی دمانگ ده کلا شان خواه که ده ونه اینما راشه، زر راشه چی پکار می، راشه زر راشه نو ای راو می گوخته کنا زسی چی شه پیرا غوارم کنا تا با پکی کار نلاری قربان شم وسلیا ته به د افغاني نوتو نه ایله کوم جوړوې دا خو ټول شکېدلې دي څه وکړو دا ګوره ته نه ما مسؤلیت نه دی ټولو مسؤلیت ده چې دا پیسې خو سره زه راتلی شم راځه که نه راځه همدا موږ راغوښتی که نه اسلام علیکم وعلیکم السلام بچې ستړی به شي خواښې بیبي سلام علیکم هغه ده چیره ګورې هغه ماما کره تللی لاندې کښېنه زنګله چای خو بس کوي بس هغه ده ده کور کښې به بیا وڅکې ښه زنګله د کابل په رواجو خو خبرې که نه چې زوم خپل کوژدنې ته ژمنه یا زمستاني راوړي اسې خواښې ما دا ویلې چې دا زمستانۍ دا یا ژمنۍ به دومره ضروري نه وي ما ویل چې پسرلی شو بیا به د پسرلي یو ښایسته ډالۍ ورته راوړم ضروري ده اوس خو بیخي ضروري شوې ته راواخله قلم دې راواخله او لیست ولیکه سمه ده وایه خو سرکاکا وایه ولیکه شل منه شل منه تازه تازه رنگا رنگ میوه چې ویټامین سی ولري و مې لیکل خو سر کاکا و دې لیکل او شل درجنه اصیل ماسکونه د پوزې ماسکونه او یو 50 جوړې مې دسکش ولیکه او تقریبا دیرش بوتله دغه مایع نه دي لاسونه ماسونه چې پې باندې مینځي او دا شیان پکې ولیکه او ډیټول هم پکې ولیکه صابونونه خو سر کاکا دا تاسو څه کوئ اوس د کورونا زور تر ما وباسئ ولیکه نخرۍ مه کوه 50 کیلو تازه لیمو ولیکه یو من بادام ولیکه او یو من مات کلی چهارمغز او هغه ولیکه او زما د چلم لپاره ویټامین سي دار تنباکو ولیکه ومې لیکل دادا چیر شکه خسر کرزت للی او موسر پتا بانی کرزی چیر شو خسر کرزت للی او دادا خدا خبلا بیخ دادا غلیز دادا لیست دادا خلیست دادا چیر شلیست دادا اوز بخواخی او دغه خسر مې چې کوم دی دوی اوس نوي رواجونه راایستلي نوي رواجونه دغه دغه څه شي نوي رواجونه دغه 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 لست وګوره و چې درته معلومه شي دا وګوره ژمنه زمستاني ډالۍ ته دې ته وګوره ولا دا خلک چې دي که نه د رواجونو په نوم باندې موږ له دې خاره شړي خو بچی ګوره سیده به ځي کور ته ښه سیده به کور ته ځي واخله دې خبره پسې مه ګرځه ځه یا لکه خبرې ته غوږ شه ګوره چې مور دې درنه خبره نه شي دې زمستاني نه دې مور خبره نه شي که نه دستي بیا مور خبروي که نه بیا به بې خواښې له مانه م ژمنه زمستاني ډالۍ غواړي که نه له کمه یې کمه دې رواجونو موږ ته به برباد کړو خدایه ښه
خراغلا سار مو په خیر درن ولیدون کورون سار خبرونه په ژوندۍ بڑا لا شمشاد څخه ګوري د چي په افغانستان کې په دې ورسېو کې له هر بل واس خبري اعلان او درسنۍ کارکونکو پر وړاندې تاوتریخوالی جریان لري او دوی په نخه کېږي. موږ په کابل کې هم پیښه درلودلې، تر څنګ یې په ننګرهار کې او د افغانستان په یو شمېر نورو ولایتونو کې مو دغه پیښې درلودلې په وروستۍ یوه میاشت کې چې خبر اعلان یا هم وژل شوي دي او یا هم ټپیان شوي دي. دا چې دغه تهدیدونه د نورو پیوادل تر سربیره چې دوی ته متوجه دي، څومره کولی شي د دوی پروحې باندې منفي اغېز وکړي، د دوی کارونو پر وړاندې خنډ شي؟ همداراز په خوست ولایت کې د خبر اعلانو پر وضعیت باندې د خوست د خلکو پر ستونزو او مشکلاتو خبرې کوو. ښاغلی نورشاه نوراني چې شاعر لیکوال هم پادشاه تر څنګ د خوست د ولایتي شورا غړی هم دی، د سکایپ پر لیکه موږ سره یو ځای دی. نوراني صاحب، ستړی مه شئ، سهار مو په خیر. ژوندی اوسئ او تاسو ته هم نیکې هیلې احترامات وړاندې کوم. د شمشاد درنو لیدونکو ته سلامت سي. مننه نوراني صاحب، حتما په جریان کې اسئ چې په هلمند کې د الیاس دایس خرانیولې بلته په کابل کې یما سیاوش او بیا په ننګرهار کې ملاله میوند او دغسې نورې ځینې پیښې چې د خبریالانو پر وړاندې تاوتریخوالی پیښې وي، حتی د دوی د وژنو او ټپي کېدو لامل شوي دي، تا څومره کولی شي د نورو خبریالانو پر کارونو پر وړاندې خنډ وګرځي او دوی پر روحیې منفي اغېز ولري؟ بلې ستنګزای صاحب، لکه څه ډول چې تاسو یادونه وکړه، په دې وروستیو کې د خبریالانو په وړاندې تاوتریخوالی بیخي زیات شوی دی. حتی تاوتریخوالی دې حد ته رسېدلی چې دوی په مړینه پر شهادت باندې تمامېږي. لکه الیاس دایی او د دې تر څنګ امینی صاحب، سیاوش صاحب او ملالۍ خور، دا په دې وروستیو کې هغه کسې د خبریالانو په وړاندې چې ډېرې بوږنوونکي، غموونکي او دردونکي پیښې رامنځته شوي، ځکه د دوی په شهادت تمام شوي دي. نو دا ډول پیښې حتمي ده چې د بیان په ازادۍ باندې برید دی، په خبریالانو باندې برید دی. یو نه یو ډول یو شمېر کړۍ غواړي چې مثلا د بیان په ازادۍ باندې پښه کېږدي، یو نه یو ډول کړۍ غواړي چې مثلا د خبریالانو په وړاندې تاوتریخوالی منځته راوړي. نو دا دوی لپاره سخت تهدید دی، بګنوونکی تهدید دی، او دا حتمی په دوی باندې اغیز لري، ځکه خبریال بیا په ډاډه زړه نشي کولی چې دوی حقایق برملا کړي. ځکه دلته وایي چې یو پیښه د خبریال د ژوند په عمره ارزښت نه لري، او دا یوه مقوله هم ده. نو خبریال بیا زړه نشي کولی چې دوی حقایق او واقعیتونه درک کړي، ځکه دا ډول پیښې بګنوونکي پیښې دي. بل متاسفانه به سړی ووایي چې په دې کې دولت باید هڅه او تلاش وکړي چې د خبریالانو د خوندیتوب لپاره کار وکړي، امنیت یې خوندي کړي. او خبریالانو دپاره هم لازمه ده چې په ونې مسایلو کې چې مثلا یا ځینې پیښې چې امنیتي پیښې وي، دوی ته د سر په بیه تمامېږي، له هغې څخه ډډه وکړي. نو زما وړاندیز دا دی چې حکومت که څه هم خبریالانو په خوندیتوب کې ځینو مسایلو کې به پاتې راغلی وي، نو دلته خبریالانو ته هم پکار ده چې په ځینو مسایلو کې ځان وساتي. او د دې تر څنګ خبریال خو مجبور دی چې حقایق برمله کړي، واقعیتونه برمله کړي، هغه که په یو طرف کې وي که په بل طرف کې، ځکه د خبریال دا دنده او رسالت دی چې دای بېپاری قضاوت وکړي، په دقت سره خپل خبرونه او رپورټونه چمتو کړي. هغه که هر ډول وي، کومه خوا کې مثلا بې عدالتي وي، کومه خوا کې بې انصافي وي، کومه خوا کې مثلا د ملکیانو مثلا په وژنه تورن وي، یا نورو داسې بې عدالتۍ مان سره وړي، خبریال مجبور دی چې هغه رپورټ بېپاری اساسي په واقعیتونو ولاړ به چمتو کړي. نو دا چې خبریال د پاره ګواښ رامنځته کېږي د حقایقو په وړاندې کولو سره، د بیان په ازادۍ سره، دا بیان په ازادۍ باندې رسۍ باندې دا برید دی، او دا یو ډول نه یو ډول تعصب خبره دلته دغه ده چې اوس دوی پړه، د دوی د شهادت پړه هم کومې ډلې په غاړه نه اخیستې چې د خبریالان چا په شهادت رسولی دي. دا ډېرې تاسو ځکه دوی مرموسي وژنې، هدفي وژنې، دا یو بوږنوونکی حالت دی. نه یوازې دا چې خبریان وژل کېږي، بلکې ځینې متنفذین، قومي مشران هم په یو نه یو د بریدونو لاندې راځي، د ترهګریزو بریدونو لاندې راځي، او بیا پای پړه هم په غاړه نه اخلي. دا ډېر داسې یو ګونګ او بوږنوونکی حالت دی، په دې هیله چې دا ډول حالتونو نه د افغانستان خلک راووځي. صحیح.
په کابل کې به تاسو ته من خبرونه لیدلې وي په هغه ورځ یو قاضي بیا وروسته یو څارنوال بیا بل څه یو کارکوونکی د څارنوالۍ یعنی څو پیښې مو درلودلې په پرون مو په غور ولایت کې د غور ولایتي شورا د مرستیال د شهادت شاهدانو چې په یو مقناطیسي ماین په چاودنه کې شهید شو همداراز په هرات کې په کندهار کې نورو ولایتونو کې د دیني علماو او د قومي متنفظینو مشرانو د ترور کېدو شاهدان یو دغه وضعیت څه ډول کار ته ضرورت لري آیا په جلسو ناستو کولی شو د مخنیوی ونیسي یا په اوپرتفي کارونو باندې په استخباراتي کشفي ارګانونه مسؤلیت په دې برخه کې څه دی آیا دا د مهارولو یا د ده مخنیولی سو مهار کولی شو که نه بله لومړنی مسؤلیت لکه څه ډول چې تاسو په خپله پوښتنه کې وویل چې استخباراتي کشفي ارګانونه موږ تر ډېره پورې هغه دنده چې دوی ته سپارل کېږي په ښه شان یا نه ترسره کوي یا دوی غفلت کوي په ځینو مسایلو کې نو لومړی خو دا کار دا ډول مسایل چې مثلا مرموزي هدفي وژنې ترور اختطاف کېږي دا لومړی مسؤلیت کشفي او استخباراتي ارګانونو ته رجې کېږي چې دوی باید تحقیق وکړي پلټنه وکړي دوی لومړی چې مثلا یو څوک ترور کېږي مثلا یو څوک اختطاف کېږي یو څوک وژل کېږي یو چا دپاره پلان او دسیسه جوړېږي وړاندې له دې چې دسیسه یا دا پلان هغه مخریبین یا هغه تحریب کوونکي یا قاتلین ترسره کړي او استخباراتي معلومات دوی باید کشفي ارګانونه باید دومره کوي چې هغه وړاندې له ترسره کولو باید خونسا کړي نو متاسفانه په دې برخه کې کشفي او استخباراتي ادارې یو څه نه څه غافلې دي یو څه نه څه د دوی کارونه مثلا خلک هم نیوکې پکوي چې دوی باید په دې برخه کې چټک ګامونه پورته کړي هم دې ته ورته د نورو امنیتي ادارې هم مسؤلیت لري چې د متنفظینو قومي مشرانو خبریالانو ژوند خوندي کړي د دوی امنیت وساتي ځکه دا د دوی مسؤلیت جوړیږي د دې تر څنګ خبریالان یا یو شمېر متنفظین لکه تاسو یادونه وکړه داسې کسان چې په ټولنه کې مطرحې څیرې وي هغې دپاره هم په کار ده چې دوی په داسې حالاتو کې چې ما مخکې یادونه وکړه داسې یو حالت سره موږ مخامخ شوي یو چې دلته متنفظین قومي مشران خبریالان وژل کېږي او پړای بیا یو خوا هم نه مني نو په داسې حالاتو کې دوی ته هم یما سپارښتنه دا ده چې دوی ځانونه وساتي هغه معلومات یا هغه خطرات چې دوی ته متوجه وي وړاندې د استخباراتي او کشفي ارګانونو سره دوی به شریک کړي تر څو دوی هغه معلومات چې لاسته راوړي دي کشفي استخباراتي ادارې باید کار پرې وکړي دا حالت د یو څه نه څه د مهارولو دی خو ډېر د مهارولو هم نه دی ځکه په دې کې داسې یو حالت سره موږ مخامخ یو چې یو خوا مستقیمن جنگ روان دی د هیواد په بیلابیلو ولایتونو کې ولسوالیو کې جنگ او جګړې روانې دي له بل خوا دا ډول هدفي وژنې کېږي چې زموږ متنفظین زموږ قومي مشران زموږ خبریالان وژل کېږي او بیا په تعصب سره چې پړایې هیڅوک هم نه مني په غاړه نو زه یو تاسو دې کوم چې کوم بین افغاني مذاکرات چې دوی دواړو خواوو پیل کړي وو په دې کې 22 ورځې وقفه رخصتي اعلان شوه متاسفانه دوی باید په دې توافق کړی وای چې یا وربند یا ورکمې باید اعلان کړی وای ځکه دا حالت دا 22 ورځې یا 30 ورځې موږ تاسو وینو چې هر ورځ د هیواد ووډ ووډ کې د نام نه یو شاهد یو ملکی خلک یا دواړو خواوو ته تلفات اوړي موږ افغانان په دې کې شهیدانېږي وژل کېږي دا ډېر تعصب او خوشنوونکی حالت دی زه په دواړو خواوو باندې منتقد یم انتقاد لرم او نه د یو ولس د استازي په توګه ګیله لرم چې دوی باید کمربند نه وي کم کړی وای بریدونه یې باید درولي وای په دې وخت کې هغې نه وروسته دی دوی بیا هم ډنډات دننه شوي وای نو دا حالت هم په دې لومړی درجه مسؤلیت چې لري حکومت د متنافظینو قومي مشرانو خبریالانو په ساتنه کې لومړی درجه مسؤول حکومتي ادارې دي امنیتي ادارې دي چې دوی امنیت تامین کړي
وروسی پختن هم دا کوم نورانی سب چې په خوست کې امنیتی وضعیت څنګه دی؟ تاسو د ولایتي شورا غړی یاست، خبر اعلان او رسنۍ کارکونکو چلته دي، ستاسو رابط څنګه دی ورسره په ټولو کې د سیمه ییزو چارواکو او د امنیتي په وضعیت په اړه لاندې راته وایي؟ ستنځای سه په خوست ولایت کې لله الحمد امنیتي وضعیت ډاډ وړ دی. دلته یو څه سره هماهنګیشته تر اوسه پورې هغه تشویشونه نشته چې مثلا موږ وایو چې دا نه خوستا د خوست خلک د داسې نامنه شاهد دي چې موږ هر ورځ خلک شهیدانی وخت نه وخت یوه نیمه وړه پیښه کوچنۍ پیښه ومنځته راځي، خو هغه دومره د تشویش وړ نه. شکر دی په خوست کې امنیت ډاډ وړ دی. له بله پلوه د خبریالانو سره زموږ اړیکې هم ښې دي. خبریالان کله کله وخت نا وخت کوم امنیتی پیښې منځته راځي، متاسفانه یو شمېر ادارې مثلا د معلوماتو ورکولو کې یو څه نه څه نغړي کوي، د شکایت کې وګیله کوي. په دې برخه کې هم زما وړاندیز دغه دی چې هغه امنیتي ادارې چې دوی مکلف دي، مسؤول دي چې خبریال ته معلومات ورکړي، د خبریالانو ستونزې باید هوارې کړي تر څو دوی وکولی شي چې په آزاده فضا کې په عاجل ډول مثلا هغه رپورټ دپاره مواد برابر کړي. په تیر کې هم زموږ څو کاله وړاندې زموږ یو خبریال ورور په شهادت رسېدلی و، د بی بی سي خبریال احمد شاه الله دې وبخي. اوس داسې پیښې موږ نه لرو چې مثلا رټي بوګنوونکي پیښې اوس د خبریالانو په وړاندې خنډونه یا منځته راغلي یا ډېر غټ تهدیدونه منځته راغلي وي. خو د خبریالانو یوه دا ګیله ده چې وخت نا وخت کله د معلوماتو ورکولو کې ستونزه لري. نو دلته د خبریالانو وضعیت ښه دی، دلته رسنۍ موجودې دي، هم سیمه ییزې هم د نړیوالو رسنیو استازي موجود دي، ستونزه نشته تر اوسه پورې. امنیتي وضعیت انشاءالله د ډاډ وړ دی. مننه نوري صاحب، کور مدان. بیرته راګرځو، موږ سره پاتې شئ. خرغلاس درنو لیدونکو سهار مو نیکمرغه. روسي برخه د خبرونه دا او د امیر وخت وزارت وایاند خغلی نور الله ترکه مراغوخت دی سړیو کې منند لري کو رسنۍ سره همکار دی، بل خصوص موږ سره او د عامه پوهاوي په برخه کې همدار است. حداقل دی پاره چې وادوال مو پوښي چې څه روان دي، روښتونه مو په کوم وضعیت کې دي، د کورونا پیښې څومره ثبت شوي، تلفات څومره دي، څه باید وکړو. په همدې ور سره خبرې کوو. ترکه صاحب سلام شه. وعلیکم السلام. مننه څنګه یاست؟ تاسو نو کور ودان چې موږ سره په دې برخه کې مخ را زیاتې ده له ځلې کړی. مننه ترکه صاحب. رازو سره چې د کورونا پیښې پروسې څونه کې او سړي څومره کې ځین فیسبوک کوم عامر چې تاسو خوا موږ ګورو خبريږي زیاتوالی کې په کوم حد کې دي؟ بالکل، موږ له 15 پورې زموږ ارقام ورځ تر بلې په ټیټېدو، چې موږ 4% کې قرار درلود. ولې بدبختانه بویم چې اوس چې 9% دا زموږ ارقام لوړ شوي دي او بالاخره د 10% په شاوخوا کې وو زموږ ارقام لوړ شوي. دا له یوې خوا خو زموږ هیوادوالو بېغوري ده چې زیات همکاري نه کوي روغتیا وزارت سره. په دې برخه کې تاسو ټول هیوادوال به شاهدان وو چې زموږ هیوادوال په دې برخه کې هېڅ همکاري نه ښیي، ځکه هوټلونه بار بار ټینګار زموږ دا ده چې باید هوټلونه بند شي. خو بدبختانه تر اوسه پورې هغه هم نه دي بایسته شوي او خلک چرته چې ګڼه ګوڼه وي، ناسته ولاړه وي، دوی هلته ګډون کوي او له ما څخه هېڅ استفاده نه کوي. همدا لامل کېږي چې موږ ارقام ورځ تر بلې په لیدو دي. او یو بله یادونه باید دا وکړم چې په دغو ورځو کې موږ هغه ارقام چې خصوصي لابراتواري هم معاینه کوي موږ نشروو، چې له وړاندې دغه ارقام موږ ته نه راتلل. که راتلم په کمې شدي سره اوس موږ ورته یو سیستم جوړ کړی ده چې په اتومات سیستم باندې کله چې خصوصي لابراتوار ته هم څوک مراجعه وکړي، ارقام یې د موږ ارقامو سره جمع کیږي، نو هغه موږ په ګډه تاسو زموږ ټول هیوادوالو سره شریکوو. نو په دغه دلیل باندې څه ارقام لوړ شوي دي او څه د خصوصي لابراتوارونو ارقام هم اوس نه شي. هوټلونه د ودونو بند شول او بیا وروسته لغه د ولسمشر لومړی مرسیال کې غړي الله صلی الله علیه وسلم بیرته ټولنه خپل کار شروع کړ. ډیری موارد کې چې ورل کیږي ډیری پیغام سپتي ګم د فاتحه او جنازې او د ټولو څخه کیږي. او بلې وتره تاسو کابینت ته وړاندې کړی و چې 50 سلنه حکومتي او غیر حکومتي کارکونکو د کارونو له کورس تنظیم کې شفاف وارد سي بیرته په ډیره. او بالکل وټلون لپاره موږ د شرولي محترم ریاست په همغي باندې مو کابینت ته پیشنهاد وکړ چې زموږ روختون ته هر ناروغ مراجعه کوي، د
دغه بیک گراوند شالل چې کتل کی نو د پدسی او صحه غړون کړي د سپ غنګونه کی مثلا یا وټلونو یا پاتیا یا بل سی پروگرام غړون کړي چې هغه بستوي بنوي خل غړونه زیات وي نو عمدال عمل شوی چلته د مبتلا شوی وي نو په دې پر باندې شاروالي محترم ریاست موږ سره په دې برخه کې جدي همکاري نه خو دل نو همدا د لامل شوی د چیز موږ ارخام لګ لوړ شوی او بل موضوع د کابینت طرح کابینت طرح د شپټیا 55 سلنه کارمندانو بالکل موږ ټینګار پدی و چې باید محترمه کابینه پدی تایید یا نه د نظر وکړي چې زمونږ افغانستان کې د غرقام چې لوړیږي نو د خلکو غنونه یو ځایواله په دفتر کې یا بل ځای کې لمړی ټینګار هم دا و چې باید هر څوک دفتر ته ادارې رسمي او غیر رسمي ادارې داخلي کې باید له ماسک استفاده وکړي ولې بختانه بویم چې هر ادارې ته چې خلک ځي دولتي او غیر دولتي له ماسک استفاده نه کوي نو بیا لازم وګڼل شو چې دا د شپټ یا سلنه سیستم چې 500 سلنه خلک دی مراجعه کوي یو ورځ باندې راځي خو تر اوسه پورې په دې اړه کابینه دقیق فیصله تصمیم نه دی ولای نو امیدوار چې پراتونکي کابینه کې په تصمیم ونیول شي یا بارد شي یا وتای شي سم دا متاسفانه د تلفات شمیره هم زیات شوی دی اندس ورځ چې در شل نه هم زیات بالکل تیر ورځ تیر ورځ موږ شل څخه زیات تلفات شل څخه زیاتو ا ته د تیر ځل څخه هم دا ځل فکر کوم چې تلفات شمیره یو څه زیات دی یا خبري زیات سره کوم نه پېږم بالکل په د تیر اونۍ کې زموږه نسبت تیر اته څلوېختم اونۍ و نسبت شپږ څلوېخته یعنی د دوه اونۍ ارقام په یو اته څلوېختم اونۍ کې زموږه پیسې سره برابر وزکه اته څلوېختم پیسې کې زموږه یو د سپورت شاخه کې زموږ هیوادوال مرشي او په ات او په وڅل وکړ شپږ څلور وخت مونږ کې هم د وسلو د سپورت شاخه کې مونږ مړي درلودل یعنی په یو ونه کې زموږ د دوه ونه سره د تبادله شي او زموږ ارقام لوړ شي او د طلباتو نو په دغه ونه کې به هم سبا ته زموږ ایورج پی سي دی برابر وو نو ان شاء الله ک زموږ هیوادوال په دې برخه کې همکاري وکړي یعنی چې نو خو د لیک زموږ ک په هیواد کې 15 وی سلنه خلک له ماسخ استفاده وکړي نو دغه ناروغي کول شي په یو ونه مش کې سپری لا ترکت شي خو زموږ هیوادوال برخه کې همکاري نه خي تاسو زموږ ټول هیوادوال له هر رسنې څخه موږ د مطبوعاتي کمپاینټ لري دا یادونه کړې ده چې باید خلک له ماسک استفاده وکړي ولې نه کوي ماسک استفاده سمه ده یو بل موضوع ترکه صاحب چې تیر دوره کې لومړی صفه چې د کورونا وحال ته اندېښنې ډېر دا وي چې د اکسیجن کمبوتو د وینټیلیټر کمبوتو په شاپانو کې د بسرنو کمبوتو او ټول لاس ګریوان سره ټول هیوادونو کې دغه ستونزه وله دغه ځل ځکه یو زیات فرصت هم څو میاشتې چې او دغه اندېښنې مې چې ژمی کې بیا کورونا دویمه صفه راځي چې را هم کړه په کابل کې په نورو ولایتونو په ساده باندې تدابیر څه دي په روغتون کې بالکل په لومړی کې مونږ ډېر ترخه تجربه شته درلودل له واکسین د اکسیجن څخه درلودل چې زموږ ګڼ شمېر هیوادوال ترسن سره مخ خوشا د اکسیجن و چې هر روز به خبرونه یو سر ټکی دا اکسیجن موضوع اوس خوشبختانه بوم چې موږ په کابل اړینه رښتون کې د اکسیجن پلان یا د اکسیجن د تولید ماشين پرانیسته وکړه چې د پاکستان مالی پاکستان له خوا څخه مالی مرسته باندې جوړ شو چې دوا دغه ماشين په یو سات کې 500 بلون اکسیجن تولیدوي په صدر سات کې 1200 بلون دا چې نه تنها مرکز بلکې نګدي ولایتونو ته هم ان شاء الله کار ورکوي دي ته ورته په لوګر الجنا رختون کې هم موږ د اکسیجن پلان یا د اکسیجن تولید ماشين پلان کړی چې د پاکستان هیواد څخه هم جوړیږي ان شاء الله هغه هم چې کل جوړ شو ګټه اخستن ته وسپارل شو نو ډاډ ورکوم زموږ په بدل چې کوم وسون زبا زموږ د اکسیجن برخې نه مست کې ولی اوس هم کوم وسون زموږ نور د اکسیجن برخې کې هغه اسون چې لوړان درلودي کامل نه په کافي اندازه حل شي ودي د وینټیلیټر موضوع موږ په لومړی کې وینټیلیټر سره ستلا سوګری وانه ځکه لومړی کې وینټیلیټر هم څوک په مال نه پیدل وسه الحمدلله موږ په کاپیان دغه ته چنشوی ډاکټران لرو نرسان لرو متخصصین لرو دی آی سی یو منیجمنت په برخه کې موږ کاپیان دغه ډاکټران چنشوی دي ادي وان برخه کې موږ ډاکټران چنشوی دي وسه الحمدلله د لومړی صفې په پرتله موږ په کاپیان دغه هرڅ لوازم مکمل لرو صحیح اوس د تیرو کې خو فقط دوه درې ادرسونه په کابل کې خپل ولایتونو کې مې یو درس چې د کورونا هغه ټیسټ باید وکړي اوس بیا خوشبختانه شخصي سکتور هم به کار پیل کړل او تیر میاشت کې تاسو له سباند شلو لابراتوارونو څخه فقط نه هوتای لاس ته فکر کوم چې نه لابراتوار نه و چې هغه پرې خو د نور د معیارونو برابر نه و او ته وخت ورکړ شي ځان اصلاح کی اوس د دې وروسته هم په ولایتونو کې هڅه کوي چې تر څو پرې کڅو په معیارونو برابر خو سی لابراتوار سکتور
تاسو رام کار وشه بالکل زموږ په دې برخه کې نظارت کاملا جدي دي چې د جمهور رئیس هم دا امر ده چې باید خصوصي لابراتوارونو څخه جدي نظارت وشي نو موږ دروس خصوصي لابراتوارونو درلودل چې څوار لسی پلان بند شول ځکه چې هغوی هغه معیار باندې چې د روغتیا وزارت ټاکلی و په کافي اندازه باندې دوی معاینات نه کول ستونزې ایجادولې نو په دې پار باندې هغه بند شول پلان نه لابراتوارونه خلاص دي په مرکز کې په ولایتو کې هم څارنه روانه ده هر چیرته چې هر خصوصي لابراتوار فعالیت کوي او د روغتیا وزارت چې معیار ورته ټاکلی که په دې معیار یې برابر نه ول نو زر تر زره دې برخه کې دوی باندې خپل خدمات بند کړي ځینې موضوعات مو ولیدل چې د نړیوالو ادرسونو لخوا افغانستان سره مرستې وې نقدي مرستې څه ژمنه شوې ده او یا هم د ماسکونو مرسته وه ځینې ژونو څخه یاد او څو ورځې وړاندې د کوریا محترم سفارت څخه دلته چې په کابل کې شتون لري موږ سره د دوه نیم زرو په شاوخوا کې هغه ماسکونه چې مډرن ماسکونه دي روغتیا وزارت سره همکاري وکړه د هغه اشخاصو لپاره چې دوی په دې برخه کې نولس برخه کې کار کوي نو هغو لپاره ځانګړي شوي دي ته ورته زموږ نور هیوادونو هم په دې برخه کې موږ سره ډېره همکاري کړې ده ترکیه هیواد امریکا هیواد چې د ماسک نه ماسک یوه په نورو برخو کې د روغتیا څه چې لوازم دي د کوم نولسم برخه کې د کیټ ستونزې موږ درلودل هغه الحمدلله اوس حال ده هغه هم د ترکیه هیواد لخوا څخه موږ سره په کافي اندازه مرسته شوې ده دې ته ورته نور هغه لوازم توکي چې ورته اړتیا لیدل کېږي انشاءالله په کافي اندازه زموږ ګاونډو هیوادونو زموږ سیاسي اروپایي هیوادونو زموږ سیاسي هیوادونو موږ سره همکاري مننه کوم تر اوسه بیر تر اگرزو مکسرا پات شئی درنوردن کو په دې لږ خبرونه مو د پام وړ ګرځیدلې به د رون سار فیسبوک پانه در سره خوښ کړی او زموږ خبرونه په فیسبوک کې هم ګورئ همدار اعظم د خبر څنګه همکاران هڅه کوي چې د ورځې په لړ کې د هیواد سیمې او نړۍ وروستي سیاسي اقتصادي امنیتي خبرونه له تاسو سره شریک کړي د ورځې په لړ کې د شمشار ټلویزیون د نورو خبرونو لیدل مهربي خپل تخنیکی همکاران څخه مننه تر سبا پورې چې ژوند بیا هم تاسو په درنه چوپړ کې حاضرېږو تاسو په لوی مهربانه خدای سپارم پاک الله مو ملک لا لدلمو مننا